د یو سوال کړی دی چې دا چې په لاره کې سړي ته مال او سامان ملاوي شي د دې به څه کوي دا سوال سو سو پیری زمانه شوی دی خو نن دته زه د دې یو ښکلی تفصیلي جواب درکوم او که دا مې یاد کو ذهن کې م کینو نو د الف نه د یا پورې چې ستا مخې له څه شی راځي تا ته به پته وي چې له دې هغه ستو څنګه دي او څنګه نه دي چې دا مسله بالکل اسانه شي دا مسله چې ده دې ته په عربۍ کې اللقطه ویل کیږي او ځکه فقهاو علماو باب تړلی په کتاب کې باب اللقطه لقطه هغه سامان ته ویل کیږي چې هغه د خپل مالک نه ورک شوی او سبحان الله دومره ښایسته دین الله موږ له راکړی دی دومره ښایسته دین چې زموږ هغه مال په کوم نه ضایع کیږي کوم چې زموږ نه په لاره کې پرېوتی دي هغه مال هم نه ضایع کیږي نو نور به زموږ څنګه مالونه ضایع شي دومره حفاظت الله زموږ د یوې روپۍ الله زموږ حفاظت کړی نو اوس راشه واوره د سامان چې کوم د چا نه ولیدلی دی نو دا به په درې قسمه وي تقسیم دې ته په دې کوم چې مسله ته اسانه شي دا کوم سامان چې ولیدلی دی نو دا په څو قسمه وي په درې اولنی قسم هغه دی چې یعنی درمیانه حال خلق درمیانه حال یعنی نه مالداره او نه غریبانان هغې له توجه نه ورکوي ځکه که موږ مالداره ووایو یو مشکل څه شو نه مالدار خو غټ شي توجه کیدی شي ورنه او که موږ غریب ووایو غریب خو معمولي شي توجه ورکوي ځکه چې غریب دی نو ځکه دلته وایو چې درمیانه حال خلق هغې له توجه نه ورکوي لکه مثال ډوډۍ ملاو شو میوې یو ټوکړه پرته ده هغه درته ملاو شوه امسا ملاو شوه پنځه ریاله پرته دي یو لس روپۍ پرتی دي دې ته درمیانه حال خلک دې له توجه نه ورکوي نو د دې حکم څه دی وایله او ځان له تې فایده واله صحیح شو وایله اوسې چلوکه ځان له دې فایده ولا وی خوره او په دې دلیل دی الحمدلله امام ابو داود حدیث راوړی دی جابر رضی الله عنه وی رخص رسول الله صلی الله علیه وسلم فی العصا والصوت والحبل پیغمبر صلی الله علیه وسلم اجازت ورکړی دی که چاته امسا ملاو شي یا کوړه یا پړې نو پیغمبر صلی الله علیه وسلم اجازت ورکړی که چاته ملاو شي ځاله دې استعمالې ځکه چې امسا پړې دا معمولی شیزونه دي له درمیانه خلک داسې توجه نه ورکوي درمیانه حال نو دا روانه او ځان له استعمالوه پوه شوې په دې که نه ښه دویم دا شی به یاد شي چې ځان پخپله ساتلی شي د ښکار نه یا چې څوک له نقصان ورکي لکه یا خدا شیر ډیر غټ دی لکه مثال اوخ اوخ ته وړکې ځناور څه شی څه ورته ویلی شي هیڅ ورته نشي ویلی یا اس یا غوا یا غوایی او یا داسې شی دی چې الوزي څوک یې نشي رانیوی نقصان ولې څوک نشي ورکولی لکه کوتره او داسې بله مرغۍ او یا داسې شی دی چې به خپله دفاع کوي داړي دي ښکار کوي نو دې قسمه که چېرته په دې کې دننه راځي نو د دې اغسته ناروا دي پرېږده بس د دې اغسته څه دي ناروا دي پرېږده او پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه یو پیر ته پوسو چې په صحیح بخاري صحیح مسلم کې حدیث ده وایي یا رسول الله که چېرته اوښ د چا نه ورک شوی او موږ ته میلاو شي وایي ما لک ولها ستا د هغې سره څه کار دی او د هغې اوښې ستا سره څه کار دی خپلې اوبه سره شتي ښه ګرځېدی شي ښه طاقتور څاروی دی او ونې خوري یا بوټي خوري پرېږده چې ګرځي چې مالک ورته میلاو شي نو داسې قسمه شی به نه اخلي ښه اوس په دې کې دننه ګوره هر هغه شی راځي غټ لکه مثال د هغې د تختولو یره نشتي یا څوک یې اوچتولی نشي بس پرېږده په دې ځي باندې مه یې راوچتوه مالک به پخپله پیدا شي
پوه شوی بیگنه دریم قسم شه او زدین علاوه چی کم سدی آگا لکه دری قسم ذکر شو کنی یو آگا دی چی نه درمیان حال شه نه درمیان حال خلق ولی توجه نور کئی ویلی وی خورا فایده تیواری دویم آگا شه دی چی آگا بخپر اخپر زن ساته لیش نقصان و تسوک بالا سنه نیشی ورکا ویلی پریده مثالونه بی ذکر شو اوز ده دین علاوه دریم ده باقی سامانونه و مالونه چی کم دید آگه حال با بیان کو لکه پیسی شوی یا آغا ساروی شو چی آغا بخپل اخپل زن نیشی ساته لیه لکه گرده بیزا ده خوارده دی که بیاملو کی و ساروی و زناورنو زن تی نیشی بچ که ولی نو اوز دیس را بسکه و اوز را شواه را کچر تا یو سلی تا گڑا بیزا ملاو شوا یا چرگو تا ملاو شوا دا چانو رکا شوی دا خیالم دیکھا نا دے گرزی را گرزی او پلا رکی او چرگا پا مخیینی جزی رازی سوکی نشتی زین دے مالو نوز با دے سکی دری کارون دے کولیش کچر تا دیسی قسم ساروی دے مخیل درگو دا چانو رک شوی نو دری کارونه کولیش یو وی خورا او پیسی بی بی مالک لورکی کچر ترالی وی خورا پیسی بی مالک لورکی کچر ترالی نو دویم خرسی کا او پیسی ساتا چکل مالک راغی او صفاتی را تبین کرو چی دیسی دیسی سی ہو بیولا پیسی واپس ورکا صحیح شو دریم زن سر ساتا و خرچه پی کهو چه کل مالک را گه با پسید آرک پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نتا پوسو شو یا رسول اللہ کچر تیو سلی تا گڑ ملاوش نو پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم اوتی دا گڑ یستا دی یستا دا رور دی او یا دا شرمخت یعنی که تی اوچت نکی بل اوچتی کسو کی اوچت نکی نسو کی اوچتی شرمخ اوچتی مطلب ہے چو آئی دا نو چی وادی غستو نو بی طریقه در دریو که بیو کار که در دریو کارونه کم کم دی وی خورا بس پیسی بور که داو سر وای دویم خرسی که پیسی ساته جی کل مالک را گا او صافی بین کلو بوری یا در ساروی یا سامان ساته خرچه پی که جی کل مالک را گا او که خپل خرچه تی غواری ناگه ساحق تی تو تو ویلش خواه اوز که چرده دا کم شیه چی تا تا ملاو شوه ده دا دیسی شیه ده چی خرابی گی لکه مثال که او سڑه پلار روان ده اندوانه تا ملاو شو چانو رکه شوه اندوانه که دیسی که پوری ده دسته که خرابی گی ال تا دی ساروین گو رکپل دفانی شوه کوله زکر دو آغا استو نو دا اندوانه که دل تا پوری ده نو دسته که خرابی گی نو سبا که دل تا دق کارونه دی کم چی ترشی رای که حالاتو کی ذکر شو یا خوی اخرى او دین دوانی قیمت و بیا ورکی کچر تمالی کرا خرسے کا پیسی داگه دا پر رکی چا او یہ جان سر ساتا که ساتا لیشی مالی کرا گا واپسی ورکا دریم قسم خبر دلتاو دری بارک اکثر تا پوس کی باقی چی سمر مالو ندی داگی ببارک بساوی لکه او سڑے روان دے پینز سورا رو تمیلاوشو یا قیمتی او لوخ رو تمیلاوشو لوخ خرابی نه خرابی او نه دا گرد او دا بیزی او دا چرگی پا قسم کی ورا چولیشو نو از دلت بسکو نو طریقه دا آگه دادا یاد کدا خبر آگه سڑه با دا سامان رو چه تایی چی بخپل زنی یقینی چی زر دی امانت خیال ساتھ لشم دا ولنه شرط تی او دا پینزو سونوڑ پروت تا یا پینزو زریال پراتی دی او لز زریال پراتی دی او تا دا اول ندی او تو کتو او طبیعت تکڑ وڑ شو او سترگی دی او تا خڑی شوی نو بیای مرالا بیا زکر چی دل اول نتا گڑ وڑ شوی آغا سڑے برالی چا آغا پزام بندی یقین ساتی چی آو زردی حفاظت دا اللہ بتوفیق سرا آغا کولیش روائی لہ نو چی روا دی غستوی اول بتا دی صفات تولیات کی
چې دا دومره دومره روپۍ دي دا دا شکل دی په دې سي بټو کې پرتې دي دا به ته ټول یاد کې کال پورې به د دې تعریف کې تعریف څه ته عبارت وایي یعنې خلکو ته به یادې لکه دې سي مشهور ځایونو کې به یادې چیرې د چا نه څه ورک شوي نو موږ سره میلاوېدی شي دا نه چې چا نه څه ورک شوي دې سي دوه سوه نوټونه دي او دې سي بټو نه دا خو ته هر سړی به پسې بیا راځي زما دي نه ته به صرف خبر وکړي چې دا سړی بیا راغی د دې نه به اوصاف معلوم ه څنګه هغه ورور دې سي دې سي دې سي ا چې دې سي دې سي دې که صحیح وي ورکوله بغیر د قسم او بغیر د ګواهی ځکه چې پیغمبر دا خبره نه کړې چې قسم دې وکړي او ګواهی پېش دا دې چې دې چې دا اوصاف پوره صحیح بیان کړو خو دا قدرې شو کنه چې دا دې سامان دي او په دې باندې الحمدلله دلیل دی په صحیح بخاری صحیح مسلم کې دا حدیث دی د زید بن خالد الجهني رضی الله عنه وی د پیغمبر صلی الله علیه وسلم نه د هغه لقطې په باره کې تپوسو چې هغه د سرو زرو د سپینو زرو وي لکه یو سړي ته سره زر میلاو شو سپین زر میلاو شو اوس درمیانه حال خلک دې له توجه ورکوي که نه ورکوي ورکوي خرابیږي دا نه خرابیږي او نه په هغه څه کې دي چې خپل حفاظت پخپله کولی شي په هغې کې هم نه راځي نو اوس په دې سره څه کوو پیغمبر صلی الله علیه وسلم ورته وي روچتی کا او کسوړه او صفات یاد ساته په کومه کسوړه کې چې پراته دي او څومره دي څه دي دا ټول معلوم کا کال پورې ثم عرف حسنه کال پورې خلکو ته یادوه که چېرته څوک پیدا نه شو ویې لګوه که چېرته څوک پیدا نه شو وی لگوه خرچه که داغه ده طرف نه خدا دا چی کل دی خرچه کو دا مال فا این جا طالبوها یوما من الدهر دا زمانی پا هر وقتی که بیچر تا مالک را گئی که نه او آگا اصافی را تا بین کرو نو دا بولا واپس ورکی هر کل چی را پیدا شو نو اس که دیسی ستا تا ملاو شو انا اولنی خبر لازم سو اما مخ کی ذکر کرده ہو تا پلار روانی و پینزه سوره لپراتی دی یا ذریعه لپراتی دی اولنی خبر دا چی بزان دی یقینی روچه تک نو دویم کار بسو که او صاف بولو یاد کی قصیی با یاد کی زکر جتا بسی بخلق رازی نو دریم کال پوری بخلق تور یادی دیسی زینو کی چلتا خلق را جمع کی گی الا جمعتونو کی نا جمعتونو کی اعلان دو رکشیوی سیز کول دا حرام تھی او پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم وی چی کل تاسو سوکوینی او اعلانو نکی دو رکشیوی سیز نورتوائی اللہ دی تا تستا دا سامان را واپس نکی دا قشان بوتوائی دا دین دی او دا غیرت تیر اللہ دا پارا زکی چی جمعتون دی دا پارا ندی جوڑ چی بدی که اعلانو نکی او سوک چی دا اعلانونه کی کن اللہ مبخ پرانی شورک شوی دا میخ ورک شوی دا غورک شوی دا بی ادبا و توایدی چی کار با اوکو دا سپیکر بستا با کور لپاس و لگو اعلانونه بکو سدی خیل لی پری با دی منگا وی بتا دق قشان بری توی زما دا کور دا دور اسپخ کاری اللہ اکبر نوری دا اللہ دا کور دا دور اسپخ کاریس چی تلل تا اعلانونه لرا گلی دلتا خود اللہ بندگی کی دا خودی زینر اجتا بکی ورک شوی سیزونو اعلان کو نو دلتا دائی و خبر و سر دا کال پوری کچر تا کس را گئی و ایگا سو کران گئی وی لگوا کتا غریبی وی اخرب اخفلا کبل غریب لے ورکے بل لے ورک خدا دا کچر تم دا دی مالک را گئی واپس بے لے ورکے کل چی مرا گئی پر وہ خوم نیشتی چی کل مالک پیدا شو او صافی رتا صحیح بیان کرو نبی ابدا مال واپس ورکے کاغا ہر شئی کاغا نقدی پیسی سرزری سپینزری او کبل شئی واللہ اعلم